او د تراویح نه غو انکار کوي ځکه صحابه کرامو سره نسبت د خلفای راشدین سره غو د صحابه کرامو خلفای راشدین دشمنان دي نو دا نه مني. دویم نمبر اهل سنت والجماعت دي. اهل سنت والجماعت تراویح مستقل منز مني، تهجد جدا منز مني. هغه وي تراویح چې دي دا رسول الله صلی الله علیه و صحابه کرام سره پر رمضان مبارک کې کړي، دا رمضان مبارک سره تعلق سات او تهجد در پوره کال سره تعلق سات، د مستقل دو جدا جدا منزونه په منځ کې در مونږ شاکر غونډه کې خلک دي چې هغه د تراویحونه مستقل انکار کوي، مستقل منکر دي. دام اگر شیو تایید کوي د روافض ملګری په دغه کې. السلام علیکم و رحمت الله وبرکاتہ. انتهی محترم اوریدونکو کتونکو، امید لرم چې خبرې الله تعالی ژوندۍ ساته. د تراویحو په حوالې سره د مفتی منیر شاکر چې مشهور منکر حدیث دی، تیر کال دغه یو کلیپ راغلی و چې هغه د تراویح نه انکار کوو، نو دوی چې دا سنت نه دي. نو ما په خپل مخ کې کلیپ کې دوباره مې مونږ تر د خپل پیژنونه نشر کو ان شاء الله، په هغه کې د احادیث مبارکه نه ورته د سنت لفظ ما خودلی و چې مشهور احادیث په هغه باب کې راغلی دي. شهر کتب الله علیکم صیامه وسننت لکم قیامه، دا داسې میاشت الله دې روزی په تاسو پرس کړی دي، عمر دې قیام یعنی تراویح ستاسو دپاره سنت ګرځولی دي. میرا فقهای کرامو نه ماخولی په کوم باندې چې امت همیشه اعتماد کړی دی چې تراویح سنت دی په اتفاق د فقهای کرامو سره، او دې د سنتیت نه انکار کوونکی د مردود دی، مردود شهادت دی، گمراه دی. دویم نمبر د وی چې لفظ د تراویح نشتر، نو اگر ما د اتو احادیثونه لفظ د تراویح هم په خپل تیر کال کریب کې خوله دوباره به تاسو ته مونږ نشر کو ان شاء الله. دریم نمبر 20 رکعات باندې د صاحب مونږ ویلو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم شل رکعات کړی، د مخکې کلیپ کې په ما دلیل پیش کړی وو. نبی صلی الله علیه وسلم شل رکعات کړی، صحابه کرامو کړی، خلفای راشدینو کړی دي. سورلس سو کال د مسلمانانو تعامل په شل رکعات را روان دی، او اجماع د امتم په 20 رکعات تراویح باندې شوې ده. په دغه باندې ما احادیث او اجماع پیش کړی وو. بیا ابل اور چر د کم کلیپ راغ بغ کې سو الزامات لګولې مست تراویح په والی سره. یو الزام د دا چې نبی علیہ السلام صرف دریش پہ کړی دي، نو ما غل جواب ورکو چې با جماعت دریش پہ کړی. نور ما پغ تیر کلیپ کې د احادیث نو غودل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغله د صحابه کرامو هم کولی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام هم ځال نه کولی، دا دریش پہ غو صرف با جماعت کړی وي. بل یو خبره د مانه پاتې شو د دې کې مختصر یو دو خبرې پغې کوم. تیر کلیپ کې مانه پاتې شو د ویلو چې تراویح او تهجد یو سیز دی، او بس پر رمضان مبارک کې به ورته کولې، ډېرې به کولې، نو عام ورځ کې به لږې کولې. نو ملګرو دا د غلط بیانی ده. نن سبا سورلس سوه کاله تعامل نه مسلمانانو کې، تاسو په حرمینو شریفینو کې د شپې په اوله حیثه کې تراویح وشي، په اخیر حیثه کې تهجد وشي. دا سورلس سوه کاله د مسلمانانو تعامل را روان دی. دویم نمبر کې تاسو وګورئ، تهجد جدا سیز دی، تراویح جدا سیز دی. تهجد دا ثابت دی په قرآن مجید سره، دی مشروعیت په قرآن سره دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، و من اللیل فتهجد به نافلۃ لک. او د تراویح مشروعیت دا په حدیث سره شوی دی، شهرون کتب الله علیکم صیامه و سننت لکم قیامه، ابن ماجه صفحه نمبر 95. نو هر کله چې دواړو د مشروعیت زګونو جدا جدا دی، د تهجد د مشروعیت ځای قرآن دی، او د تراویح د مشروعیت ځای احادیث ته، نو بیا دواړه څنګه یو شو؟ دریم نمبر تاسو که وګورئ، بخاری شریف جل 1267 کې روایت دی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام د تراویح چې وی قیام رمضان چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دریش پہ وکړلې، بس لورم شپه راونه وتلو، بیا سحر لچ راغې، نبی علیہ الصلوۃ والسلام خشیتو ایوکتب علیکم، زه ویرم چې په تاسو باندې به پرس شي، تاسو به بیا نه شئ کولو، د پرزیت د یری راونه وتم. نو دا تراویح با جماعت سلسله رسول الله صلی الله علیه وسلم د یری د پرزیت نه پریښو دی وا. او هر چې تهجدو، نو دا خو اول دور کې هغه پرس پاتې شو، بیا وروسته د پرزیت منسوخ شوی و. نو چې پرزیت یو ځل منسوخ شوی و، نو باره د هغې د پرزیت یره د کوم طرفه راغله؟ نو دا موازیح دلیل دی په دې باندې چې دا دواړه جدا جدا سیزونه دي. او سلورم نمبر، تهجد د ویتر سره کم از کم و رکعت، او زیات نه زیات 13 رکعت مستون دي، لکه پر روایت د ابو داود کې دي، توحوی وغیرہ کې. او د تهجد د نو د تهجد په تعداد کې کمی زیاتې راتلش، او د تراویح خاص تعداد مقرر دی چې 20 رکعت دی. حتی چې کوم غیر مغل اختلاف کوي، هغوی هم تعداد مقرر منی چې 8 رکعت دی.
نو دا غی تعداد د تر تهجد نه مقرر کې مزي ته په قرات لیش او ترویو ته تعداد به قید مقرر دي نو بیا دواړه څنګه یوزې شو. پنځم نمبر د ترویو نه روسته ویتر با جماعت دا د خلفای راشدینو سنت ته چې په جماعت په جمع سره په هغه کې ادا کول او د تهجد نه روسته ویتر با جماعت ادا کول نه خود رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابت دي نه د خلفای راشدینو نه د صحابه نه او د تراویحو نه وروسته ویتر با جماعت ادا کول لا بقید خلفای راشدین او صحابه کرامو نه ثابت دي. دغه رنګ شپږم نمبر عمر فاروق رضی الله عنه یوزل راغی هغه په بخاری شریف جل ایک سپ نمبر 150 د قدیمی چاپ کی نور پیډیشنونو کې هغه دی د چوکتل چې څه خلک هغه تراویح وو کې بیا ورنه تهجد پاتې نو عمر فاروق اعلان وکړ بخاری پر د الفاظ ولتی تنامون انها هغه مون چې تاسو راغی نو د کیږي افضل من التي تقومون غره د هغه مون چې تاسو قائموي یعنی د تهجد مونځ او دغه ټیم غره دی د تراویح والا د مونځ او ټیم نه لہذا تاسو غفلت م کوئ تراویح مونځ م کوئ تهجد ټیم مونځ م کوئ دم په دې باندې نسته. وم نمبر روایت هم دغه معلومی چې د جدا جدا مونځونه دي دار قدنی جل صفحه 159 کې روایت موجود دی اکرمه رضی الله عنه فرمای نبی علیہ الصلوۃ والسلام په زمانه کې یوزل د رمضان مبارک میاشت په نظر رانغله نو فاراد الله یصوم و الله یقوم نبی علیہ السلام او صحابه اراده وکړله چې قیام مونږ کې یعنی تراوی او روزي مونږ نسی بیا لږ وخت پس د عربو نه یو کس راغی هغه ویل چې الله رسول مونږ میاشت لیدل لوګه د حدیث دی نو چې کله پاغي باندې اعتماد وکړل شو نو اعلان نو شو ایصوم و یقوم نبی علیہ السلام ثابت الاعلان وکړ خلکو ته چې روزه مونږ نسی او تاسو تراوی هم وکړي قیام هم وکړي نو ګوره څنګه چې د رمضان مبارک روزي د میاشت سره تعلق ساتي ام دقه شانتی د تراویح د دی خاص میاشت سره تعلق ساتي په عام ورځو کې نه کیږي او تهجد خو کار خبر د ټول کال کیږي نو ټوله دنیا په دې باندې اتم نمبر پریقین ټول په دې باندې یعنی ټول په دې باندې متفق دي که غیر مقلدین دي که هغه اهل سنت الجماعت د ټول په دې متفق دي چې د تراویحو کیفیت متعین دی هغه سره په دوه دوه رکاته په یو سلام سره کول او د تهجدو کیفیت نه رہے متعین که ته دوه رکاته په یو سلام سره کې څلور رکاته په یو سلام سره نهم نمبر دی باب کې که تاسو صحیح احادیثو پر رڼا کې وګورئ نو ابل ورځ ما په خپل کلیپ کې په دې باندې بحث دده په اعتراض په جواب کې کړی وو چې رسول الله سلم د تراویح د ماسوتن منځ نه متصل بات کړی دي خلفای راشدینو د مسبندن مونږ نه متصل بات کړی دي صحابه کرامو کړی سورلس او کله تعامل مسلمانانو په دې روان دي او تهجد چې دی دا همیشه رسول الله سمودې شوی دی بیا پاسېدل د شپې په منځ یې سکه یا په خیر یې سکه دی کړی دي لکه بخاری شریف جل 156 یا دغه سی ابن عباس عمر و تهجد بعد النوم تفسیر ابن عباس په نمبر 181 نو ګوره د دواړو اوقات هم جدا جدا تراویح وخت چې دی اگر مستون مونځ نه باد دی او تهجد وخت چې دی اگر ماسوتن مونځ نه وروسته چې انسان ودشي دغه نه پس بیا پاسې هغه تهجد دی. دغه سی لسم نمبر تاسو کې محدثین وګورئ هغوی په خپلو کتابونو کې د تهجد جدا بابونه لګولي د تراویح قیام رمضان جدا بابونه لګولي چې دام د دې خبرې دلیل دی چې دا دواړه مستقل جدا جدا دي او په دې باندې زموږ علماو مستقل کتابونه هم لیکل تقریبا 50 پورې دلایل په دغې ماره جمع کړي دي چې تراوی او تهجد دا دواړه جدا جدا سيزونه دلته دا لس ما صرف پام په هم الفاظو کې ستاسو سره پوهې لپاره ذکر لی او یاد ساتئ دلته دوه ډلې دي یو د اهل سنت والجماعت دویمه د شیګانو روافظو شیعه روافظ چې دي هغوی خو تراوی د سره مني نه هغوی وایي تهجد یو مونځ دی مستقل رسول الله صلی الله علیه وسلم پوره کال کړی دی او د تراویح نه هغوی انکار کوي ځکه صحابه کرامو سره نسبت د خلفای راشدین سره هغوی د صحابه کرامو خلفای راشدین دشمنان دي نو دا نه مني. دویم نمبر اهل سنت الجماعت اهل سنت الجماعت تراویح مستقل مونځ مني تهجد جدا مونځ مني هغوی وایي تراویح چې دي دا رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه کرامو سره په رمضان مبارک کې کړي دا رمضان مبارک سره تعلق ساتي او تهجد در پوره کال سره تعلق ساتي د مستقل دو جدا جدا مونځونه دي په منځ کې دا مونږ شاکر غونډه کې خلک دي چې هغوی د تراویحونه مستقل انکار کوي مستقل منکر دي دام اگر شیو تایید کوي د روافظ ملګری په دغه کې الله رب عزوجلال دی امت د دیو د گمراهی نه محفوظ وساتي. جزاکم الله خیرن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.